هنری فیلم سلواکیا خانم سهرا کریمی که به دعوت دیپارتمنت شرق شناسی دانشگاه برکلی به امریکا آمدن خواهد نشست تا سینمای جوان کشور سخن گوید. زمان چهارشنبه رأس ساعت 6:30 دقیقه شب به وقت کالیفرنیا با خانم سهرا کریمی کارگردان و هنرپیشه جوان کشورمان در چهره های آشنا تلویزیون نور. ډیرو ګرانو او خوږو وطنوالو سلامونه ډیر خوشاله یم چې نن بیا ستاسو په خدمت کې یم خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ رمټ خوښ او خوشاله اوسئ د ادب او هنر ځلانده ستوري پنځم پروګرام تاسو ته وړاندې کیږي دا پروګرام بستاسی د کورونو ملموی په دې پروګرام کې د پښتو د غزل پلار حمزه بابا تاسو ته وړاندې کوم د پښتو د ادب زلان دستور حمزه بابا په کال 1909 کې د لنډی کوتل د د خوګاخیلو په کلی کې د میرباز خان شینواری په کور کې زیږیدل دی خپل لومړنی تعلیمات هم هلته سرته رسولی و منځنی او جګ تعلیمات په اسلامیه کالج کې پای ته رسولی دی گرچه حمزه بابا په ماشومتوب کې د زینو سختګیرو ښوونکو له سبب د مکتب سره چندان علاقه نه درلوده په همدې لحاظ کله چې دی د نهم سم څخه فارغ شو نو نور ښوونځي ته ولاړ نه شو حمزه بابا مکتب پرېښود خو علم او د کتابونو مطالعه یې پرې نه خوده د خپل ځان یې په مروجه علومو کې ورساوه امیر حمزه بابا لکه څنګه چې د پښتنو رواج دی په ځوان سن کې واده هم کړی و د دې واده ثمره یو زوی چې مراد شینواری دی و مراد شینواری هم په آزاد نظم کې لکه د خپل پلار غوندې لوی لاس لري د حمزه بابا پلار د ریل په پټلیو د حمزه بابا پلار د ریل د پټلیو په کارخانه کې کار کاوه او په خپل حمزه بابا د تورخم د پاسپورتونو په دفتر کې کار کاوه چې بیا وروسته د هغه کار پریښود او د خپل پلار سره د ریل د پټلیو په کارخانه کې په کار شروع وکړه او دغه کار د دې سبب شو
چې د ټول هندستان وګوري او د هند ګډ ګډ تا سفرونه وکړي. حمزه بابا خپل شیرونه د اتم ټولګي څخه شروع کړي وو، یعنی د په اتم صنف کې وو چې د شعر په ویلو یې پیل کړی وو. حمزه بابا وای، حمزه زوانی زما غزل وخوړه، حمزه زوانی زما غزل وخوړه، خامی می داده چې غزل نشوم. حمزه بابا په هندی فلمونو کې هم کار کړی دی او په دې ترتیبی د فلمونو په لیکلو او جوړولو کې هم لوی لاس درلود. د پښتو غزلو په لیکلو کې ښه مهارت درلود او 1300 پښتو غزلې لیکلی دي او د غزلو د بابا لقب په دې ترتیب ترلاسه کړی دی. بابا ته خپله ژبه پښتو ډیره ګرانه وه، نو ځکه د په خپل یو شعر کې وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده، وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده، زه به جنت ته د پښتو سره ځم، تل به په لار د میړنو سره ځم، یمه پښتون د پښتنو سره ځم. د ملت نمره د کرخې په څیر، د ملیت نمره د کرخې په څیر، ستا د دې شونډو پلوشو سره ځم. دا چې خیرت هم په ملت زاروي، دا چې خیرت هم په ملت زاروي، زه د همداسې لیونو سره ځم. پام کوه زه هغه نظر نه یمه، دی وای پام کوه زه هغه نظر نه یمه، چې به په دود د سپیلنو سره ځم. راستنیده چې نشي وخت خو نه یم، خو د حالت د تقاضو سره ځم. کړمه جهان چې پښتنو ته زلمی، کړمه جهان چې پښتنو ته زلمی، د خپلو پیغلو حوصلو سره ځم. وړم مستقبل ته د ماضي روایات، وړم مستقبل ته د ماضي روایات، او زه د خپل حال د ولولو سره ځم. سوچ راغون په یو مرکز نه کړم، د پښتنو ته وایي. سوچ راغون په یو مرکز نه کړم، سوچ راغون په یو مرکز نه کړم، هرې تپې ته د جرګو سره ځم. په بل ځای کې داسې وایي، په پردۍ ژبه خبرې پښتون نه کا، په پردۍ ژبه خبرې پښتون نه کا، بی لیلا بله سودا خو مجنون نه کا، او څو د خپل ادب باران به باندې ونه شي، بل باران به د قام فصل زرغون نه کا، او غیرو ژبو کړي لاهو په خپل تهذیب کړي، غیرو ژبو کړي لاهو په خپل تهذیب کړي، او بی پښتو به دې اوس هیڅوک راستون نه کا، او خپل ژبې خپل تهذیب وته چې شاکا، او ملګرتیا له هغه قامه ژوندون نه کا، او له خپله ژبه پسته نورې ژبې، اول خپله ژبه پسته نورې ژبې، بی بنیاد عمارت خو سمون نه کا، او پرنګیان د پښتو ژبې خو چچین دي، پرنګیان د پښتو ژبې خوش چیندی، او خودی در منته نظر هم پختون نکا، او پاسا پاسا د عمل جنبه پیدا کړه، پاسا پاسا د عمل جذبه پیدا کړه، یو ملت هم ترقی په افسون نکا. حمزه بابا په 1913 کال کې تصوف ته مخه کړه. د په همدغه وخت کې د اجمیر شریف زیارت هم وکړ. د رحمان بابا دیوان په 1915 کال کې اردو ژبې ته واړاوه، او په کال 1940 کې د غزل د بابا لقب وګاټه. د هاغه شعر یو بیت: تور سترګې مې
د یار زړه ته پزیر دی تور سترګې مې د یار زړه ته پزیر دی او بیا حبشو په کعبه تړلې لام دی حمزه بابا نه ویش چاپ شوی آثار لري چې د زنو نمونه دادی د زړه آواز یون بهیر پریونی پسرلی په آینه کې د خیبر وږمې ژوند او یون د کابل سفرنامه د حجاز پلور د لیلا او مجنون فلم مړې چپې د کارل مارکس اصول د حمزه ژوندلیک غزونې او نور د حمزه بابا د غزلو ځینې نمونې دادی دا مې یو وارې تاسو ته مخکې هم ولوسته خو چون دغه شعر یې زما ډېر خوښېږي یو وارې بیا واورئ زه به جنت ته د پښتو سره ځم تل به په لار د میړنو سره ځم یمه پښتون د پښتنو سره ځم د ملیت نمره د پرخې په څیر ستا د دې شونډو ستا د دې شوخو پلوشو سره ځم دا چې خرد هم په ملت زاروي زه د همداسې لیونو سره ځم او پام کوه زه هغه نظر نه یمه پام کوه زه هغه نظر نه یمه چې به په دود د سپیلنو سره ځم وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم راستنیده چې نشي وخت خو نه یم او خود حالت د تقاضو سره ځم کرمه جهان چې د پښتون زلمی نو د خپلو پیغلو حوصلو سره ځم وړم مستقبل ته د ماضي روایات زه د خپل حال د ولولو سره ځم نو سوچ راغونډ په یو مرکز نکړم او هرې تپې ته د جرګو سره ځم بل د ده بل غزل دی وای په ساده سترګو کې د غلا پیژنم هر څه چې پیژنم او زه خدا تا پیژنم زه خو څه نه وایم مسګی ولی یې او بیلو زیاره زه خو تا پیژنم او جار دې د زلفو نقاب ما اچوا زه خو هم شپه او هم سبا پیژنم او ته به مې پیژنې دروغ به نه وي او زه خو دې ښکلی په رښتیا پیژنم او کله ساقي کله پیالې ته ګوري او زه په محفل کې وارخطا پیژنم د ډیره سوخته په خندا شوې حمزه او دا دویم رنگ دې له ژړا پیژنم حمزه بابا په خپل دې بله غزله کې وایي او زړه دې بد شي سم چې تا ته په کاته شي او چې در نشم وایه څه شم ګرانو وطنوالو او د نور ټي وي قدرمنو نندارچانو اوس یوه لنډه وقفه لرو په دې وقفه کې د نور ټي وي تجارتي اعلانونه ووینئ
او خپل تجارتی اعلانونه دی تلویزیون ته راولېږي. دا تلویزیون ستاسې خپل تلویزیون دی. مننه. لیلام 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 در فروشگاه بزرگ ارولاین لوازم آشپزخانه با قیمت‌های ارزان و تضمین شده برای فامیل‌های محترم افغان از قیمت‌های نوروزی فروشگاه ارولاین که در شهر تورنتو کانادا به آدرس 842 ویلسون اوینو در بین کیل و دفرین موقع دارد دیدن فرمایید و از اجناس که جدیداً وارد شده به طور عمده و پرچون خریداری نمایید. ستهای دیگ به اندازه‌های مختلف شامل دیگ‌های منتو، بخار و نسوس، ترموزها و ستهای چایخوری با دیزنها و رنگهای مختلف، ستهای نانخوری 4، 8 و 12 نفره، ستهای قاشق پنجه، سیخهای کباب، شمدونیهای کرستال عروسی. همچنان شرکت ارولاین با سکلها و بودهای مردانه، زنانه و طفلانه برای شما جدیداً وارد کرده است. به مناسبت سال نو با خرید $200 از فروشگاه ارولاین یک درجن گلاس چایخوری ترکی به طور تحفه دریافت نمایید. International calling is not available. Enter your authorization code now. Le service d'appel est... This authorization code is invalid. شما از این کارت استفاده کنید. ارتباط. بله بفرمایید. افغانستان کانکتد. گرانو او قدرمنو وطنوالو بیرته خپل پروگرام ترازو او د حمزه بابا غزل تاسو ته وړاندې کیږي. او زړه چې بد شي سم چې تا ته په کاته شم چې در نشم وای څه شو وای څه شم جګی جګی کمې ته په زړګي جیگی جیگی کمیتا پزرکی زرشی دریغا دریغا چه دیزا پزرکی زرشم او چوم رزیم یارستا ده دیدن تگه چوم رزیم یارستا ده دیدن تگه چه ده مخ تکرم نظر اوبه اوبشم چه خبری می پزردی خو خوسلګیشی څه خبرې می پزړې دی خوسلګیشی طوفانی سترګو تستا چې پکاته شم زلف پرانې ز پریشانیم د شوګیرنه زلف پرانې ز پریشانیم له شوګیرنه په دیګن سوري چې جمع زړه ودشم او شمروی چې رقیب ته په خندا شي لکه دود د محفل نه په واته شم شور او زوګ می حوصله د لوی منزل شي شور او زوګ می حوصله د لوی منزل شي غنی یم د همت ځانه چې پتلشم او جشن خالی د محراب ورځو امام دی جشن خالی د محراب ورځو امام دی حمزه نیت کړه ک واه او ک با خشم په بل غزل کې دی وای
چه دلسترگو پریوتل ایما چه دلسترگو پریوتل ایما و ایله دزرتا رسیدل ایما عشق د پوه نه همستاد عشق د پوه نه همستاد اوچت عشق د پوه نه همستاد اوچت داس مقام ته رسیدل ایما او زدی محفل ته په وینا رقیبا زدی محفل ته په وینا رقیبا درتل نه شوم خو درغل ایما او داس مقام دی چې زه خیال کوم داس مقام دی چې زه خیال کوم او نه چیرته تلل نه درغل ایما او ستا اننګو ته رسیدل ګران وو ستا اننګو ته رسیدل ګران وو لکه د اوښکو څڅیدل ایما په تمام عمر کې بس دا یو ځل ستا په ککو کې موسیدل ایما په بله غزله کې وایي چې د نظر سره د مل نشوما چې د نظر سره د مل نشوما څه خوش قسمت وم چې غل نشوما او قرار مې نشته په گردش یمه زه قرار مې نشته په گردش یمه زه فلکه ستا په ژرنده دل نشوما او حسن بې شک چې د بدل نشته حسن بې شک چې د بدل نشته او تک بدلیږي زه بدل نشوما او ورپسې تل شوما د اوښکو په رنګ ورپسې تل شوما د اوښکو په رنګ او دور د اشنا د زړه د تل نشوما تیر شوم له عشق تیر شوم له عشق حال سوال شوما اوس او څو ځله حل شوما خو حل نشوما او که په ژوندون دې زما اور بل کړ که په ژوندون دې زما اور بل کړ او څه چې لوګی دې د اور بل نشوما حمزه ځواني زما غزل وخوړه حمزه ځواني زما غزل وخوړه او خامی می داده چې غزل نشوما په بله غزله کې دا د یار سترګو ته وایي چې ګوره چې خندا کوي په سترګو کې ګوره چې خندا کوي په سترګو کې کار د مسیحا کوي په سترګو کې یو ته قهر بل ته مهر شابسه یو ته قهر بل ته مهر شابسه دا کوي همدا کوي په سترګو کې ای نظر نن تصور شو جوړ ای نظر نن تصور شو جوړ څه شپې تماشا کوي په سترګو کې او اوښکو د کافور کړه د هجران نشه اوښکو د کافور کړه د هجران نشه قده د صحبا کوي په سترګو کې او مخ د کوادی د سبا تل کوي مخ د کوادی د سبا تل کوي مخ د کوادی د سبا تل کوي یارا تبیګه کوي په سترګو کې او ستاله ژبی خوان کوي آشنا دروغ ستاله ژبی خوان کوي آشنا دروغ څوک که تر اختیا کوي په سترګو کې څوک که تر اختیا کوي په سترګو کې او ښکاری چې ته ساتې د ښکاری چې ته ساتې د ژبی اعتبار او تل چې ته وینا کوي په سترګو کې او شوی په آشنایی کې نه آشنا ځکه شوی په آشنایی کې نه آشنا ځکه او زائده هر آشنا کوي په سترګو کې زه همزه دعا درته په خوله کوم زه همزه دعا درته په خوله کوم ته راته ښکنځا کوي په سترګو کې ته راته ښکنځا کوي په سترګو کې په بله غزل کې دی وایي لا څو تڼۍ د ګریوانه پاتې دي وحشت ستا په زړه کې څه پاتې دي دا ته خو ولوله چې سترګو کې دي
او نور خبرې می په زړه پاتې دي. دومره نازک خیالي دا خوت ول ولا چې سترګو کې دي, دا خوت ول ولا چې سترګو کې دي, نور خبرې می په زړه پاتې دي. سوال خو می اوري خو جواب نه کوي, وی سوال خو می اوري خو جواب نه کوي, او لا په خوګو کې دي ترخه پاتې دي. او ستا د هند کې باڼه کنیغ وي څه شی, او لا څه شملې د پښتانه پاتې دي. او په خلاصېدو شوه د زړه وینه حمزه, په خلاصېدو شوه د زړه وینه حمزه, او لا ډېر غمونه مې لامده پاتې دي. په بل ځای کې وایي حمزه بابا, نوری کسی وایا چه آسانی دی, پریگ دا ولفت خبری گرانی دی. او رامشی لیمو تا دا دیدن پا وخ, رامشی لیمو تا دا دیدن پا وخ, اوخ که چه ناپوها رقیبانی دی. او خده اگو چه کافر خومی صحبانکا, لا خوز ما اوخ که مسلمانی دی. او سترګې مې لوستی شي د فطرت کتاب, سترګې مې لوستی شي د فطرت کتاب. او مخ ته د آشنا چې شي امیانې دي, ستا د جلب شوق وي راپېښې شي, ستا د جلب شوق وي راپېښې شي. او دا مې کسلګۍ دي خو میمانې دي. او ګران شو هسې ستا د عشق مای ولی, ګران شو هسې ستا د عشق مای ولی, تل چې د عاشق وینې ارزانې دي. او غم د هجر یو رټلی بل جواب, داسې مرض داسې دوایانې دي. ښکاري چې حمزه په زړېدو یې اوس, ښکاري چې حمزه په زړېدو یې اوس, لا دې چې جذبې له پخوا ځواني دي. په بل ځای کې حمزه بابا وایي, تندی مې څه پرېوت چې سر پرېوته, تندی مې څه پرېوت چې سر پرېوته, نن زما سر د چا په در پرېوته. لکه سپن په ګډېدو شومه زه, خدای زده په ما د چا نظر پرېوته. او داسې ناڅاپه بې خبر غوندې شوم, غوږ کې زما د چا خبر پرېوته. لا مې همت دی د ځوانۍ په هوا, خیر که په پر زما وزر پرېوته. ګرانو وطنوالو, په همدې ځای زمونږ پروګرام پای ته رسیږي. تر بل پروګرامه پورې مو په لوی او مهربانه خدای سپارم. د خدای په امان, په مخه موخه. او په آخر کې به یوه خوږه وطني سندره واورئ. پنشیر دی کپروان دی وطن زما دی, کندهار دی کلغمان دی مامن زما دی, پنشیر دی کپروان دی وطن زما. ارلویش می دانی کاو بابا گور دی, پر هر کام باندی لحظ او کفن زما دی. ارلویش می دانی کاو بابا گور دی, پر هر کام باندی لحظ او کفن زما دی. هر خاطول از مال وین و رنگ خیست دی, دا پوین و روزل سوی چمن.